معزز و محترم و درنو و خوگو ددی تنگی او د خواوش اطراف مسلمانانو د خپل پیغمبر او د خپل رسول او د خپل نبی عاشقانو په ممبر باندې شاته په سټیج باندې شاته د تحصیل تنگی گن د عزت او د احترام وړ علماء کرام د ختم النبوت امیر مولانا خلیل الرحمن صاحب مولانا نور الامین صاحب ہارون حاج خان حاجی ہارون صاحب نواب خان حجی صاحب زمنگ دانور گن اور زمنگ اسٹیٹ سیکرٹری حنیف اللہ حسرت صاحب اور مخام اختہ سٹول دادڑی رخنا ولاڑیے چدا سے موقع کی کل نہ کل تقریر کوم خفم شما خوشالم شم خوشال پدی شما چی شکر دی دا یواد تنگی ندی دا ٹول زلہ دا ٹول پختونخوا دا ٹول پاکستان دی دا ٹول ایشیا دا دا ٹول دنیا دا پدے ٹول دنیا کے عاشقان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل عشق اظہار کئی دا یواد تا سنیے روتے دا ٹول پاکستان روتے ری دا خپل عشق دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اظہار کئی خپا پدی بانی شم چی مغلوب ہے خپا پدی بانی شم چی وسم نرسی خپا پدی بانی شم چی طاقتم نشتا خپا پدی بانی شم چی دا سی جہان کے او دا سی دنیا کے اوسو چی پاغ جہان کے او پاغ دنیا کے زمنگ دا محبوب و دا معشوق نم پا بیدہ بے سر آغست لکی گی خپا پدی شو خپا پدی شو چی دی دنیا کی اوسو اور دا دنیا مہذب اقوام چزان تا تہذیب یافتہ وئی طریق ترقی یافتہ وئی اور دے ٹولی دنیا تا دا تہذیب و دا ترقی لکچری ورکئی اور دے ٹولی دنیا تا وئی چ تاسو صبر کوے صبر کوے اور تاسو دا تحمل نہ کارلے اور تاسو دا انسانی حقوق و خیال و ساتھے اور تاسو پخپل و علاقوں کی تعلیم راولے و تہذیب راولے خو اغا تعلیم یافتا و حق تہذیب یافتہ قومنا حق درنگ و منافق قومنا شداغوی دا پار یو تل دا حقیوی و زمون دا پار بل تلی شداغوی دا صدر او داغوی دا وزیر اعظم اغا ٹریم پیو که اغا نور ملک انگلینوی داغی چی کل پخپل ملک بیده بکی گی داغی دا پار باقی دا قانون جوڑوی چی دا ملکی او دا غشان دا بادشاہ او دا غشان دا پریزیڈنٹ بیده بی شوی دا او دو کال قید دے او دری کال قید دے او سا پوری دا یہودیانو دا ہولوکاس نوم سوک پا یورپ کی ننیشے غستے دا ہیٹلر نوم نن سوا پا یورپ کی کنزل گرنی لکی گی چی چاہتا وے ہیٹلر یا دا ہیٹلر مرگری یا نازی نو دا پا یورپ کی دا کنزل گرنی لکی گی خو آغا چی پا یورپ کی کنزل گرنی لکی گی چی کل پا اظہار دا مافی ضمیر بانی پابندے لگی کل چی خبر دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تراشی نو یو عرب او پنزوس کلور یو عرب شپیتہ کلور مسلمانان دا بیا نظر انداز کی گی دا دوی دا جذبات احترام نکی گی دا یو عرب او دا پنزوس کلور مسلمانانو دا دماغو او دا ایمان خلاف یو خبر کی گی بیام دنیا دیتا دا اظہار آزادی وی بیام دنیا دیتا آزادی صحافت وی زویم که دا آزادی صحافتی نو زمونگ پا دی بانی زر کل تلانت تی مونگ ویو که دا اظهار ما فی زمیری او دا اظهار دا ما فی زمیر سر سر آزادی صحافتی زما دا قاد نم زما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شکل مبارک خاکی چی جوڑی گی امام مالک رحم اللہ پا امامانو کی امام دی حارون رشید عظیم بادشاہ دی اندغ شانتی پا یورپ کی سنگ چی اوس دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیدبی کی گی او مکہ شانتی پا یورپ کے دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیدبی کی گی حارون رشید پی الحال نشی رسی دی امام مالک رحم اللہ لرازی امام مالک سچلو کما امت دیر زیاد تی قومون دی وطنون دی لخکری دی سرون دی کوپڑے دی بیام زمونگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیدبی کی گی یو ڈیر بہترین جواب امام مالک رحم اللہ ورکی
یو ډیر اعلی جواب امام مالک رحم الله ورکي چې هغه جواب زمونږ اوسنۍ معاشري سره او د مسلمانانو د تعداد سره بالکل فټ او سم راځي. وی داسې امت ته هیڅ د حق د جون حاصل نه لري. داسې امت ته په دې دنیا باندې وخت نه تیری دا لري د دنیا د دې د دې سمکه تل تخته شي چې کم یو امت په زرګونو په لکونو وي چې د کم امت په الحال په وطنونو کې او د دنیا په آبادۍ کې د یو نیم ارب آبادۍ خاوندان راغلي او په ملکونو کې شپېته ملکونه راغلي او د دنیا اعلی پوجونو د ترک او د پاکستان په صورت کې او اعلی بینکونه د سعودي او د دوبه او د قطر او د کویت په صورت کې مالیات د دوی په لاس کې نه راغلي. تجارتی لارې د دوی په لاس کې نه راغلي وي. تیل د دوی په لاس کې نه راغلي وي. قوتونه او طاقتونه د دوی په لاس کې نه راغلي. او بیا هم د پیغمبر بې ادبي کیږي. بیا هم د خپل پیغمبر د بدلې د پاره اوچتی دین شي د دباو د وجنا د معیشت د وجنا د نور اشیاء د وجنا. نو داسې امت ته یو لمحه هم د جون حق حاصل نه دی راغلی. خو مونږ ویو یا د الله پیغمبره، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، تا ته د پرشتو په ذریعه باندې زمونږ د احوالو پته ده. تا ته زمونږ د زړونو د پرشتو په ذریعه باندې زمونږ د زړونو پته ده. تا ته عرض الاعمال کیږي. یا د الله پیغمبره، ته د دې عاشقانو نم خبر راغلی. یا پیغمبره، ته د دې پاکستانیانو نم خبر راغلی. یا پیغمبره، ته د دې ټولو امتیانو نه خبر راغلی. ته زما د ملک د حکمرانی طبقې نم خبر راغلی. یا د الله پیغمبره، زه ستا په سر باندې هر وخت کې ننګ ته تیار راغلی. زستا پت سر باند مبارک باندې هر وخت خپل قربانی ته تیار راغلیم. زما سر و مال دستان قربان شي، زما بچی و خاندان دستان قربان شي. و زما په سر باندې هغه قوتونه ناشتی، او بیا د دې قوتونو د سر د پاسه هغه قوتونه ناشتی چې هغه زما لاس دې ظالمانو او دې کافرانو ته او دې یورپ ته او دې امریکې ته نه پرېږدي. یا الله، دا امت دا په الحال مغلوب دی، خو زمونږ دا امید دی در ربنا چې دا مغلوب به الله تعالی غالب کی ان شاء الله تعالی. نعره تکبیر، غلبه ولکی. نعره تکبیر، مونږ له تا نزار شه. یا نبی، یا نبی، مونږ پتا قربان دی. الله تعالی قوت ورکی ان شاء الله. دی لبد دوی د ایمان د وجنه الله قوت ورکی. دی لبد دوی د عشق د وجنه الله تعالی قوت ورکی. دوی لب ان شاء الله د دوی د مین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجنه الله تعالی قوت درکی. د امت په الحال مغلوبه دی، د دې طاقت نرشی. خو یاد ساته، کته فرانسیس او کته جرمنی راغلی، کته د انگلینڈ پیرنګی راغلی، او کته امریکا نه راغلی، کته د آسٹریلیا عیسائی راغلی، او کته د لندن عیسائی راغلی، او کته بلجیم عیسائی راغلی. دی امت لکه الله زور ورکا، د دې یو یو هر بدله به تانه ان شاء الله علی. نره یو یو کار بدله به ان شاء الله تانه علی. تا ته د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم بی ادبی نه معاف کای. تا ته د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاکی نه معاف کای. مونږ په الحال مغلوب یو، خو یو ورځ به ان شاء الله الله دا شراولی چې دا د نیویارک د محلونه به د دې د دې د دې کلمې د جنډې د لاندې راځي ان شاء الله. دا د لندن محلونه به ان شاء الله د دې کلمې د جنډې د لاندې راځي. دا د لندن او د جرمني محلونه به دا د لوی لوی طاقتونه به ستا غریب مسلمان د قدم د لاندې راځي. تا سره به بیا زه ګورم. تا زما د الله د پیغمبر بې ادبي کړې ده. تا داغه خاکی شایع کړی دی. تا داغه بی دبی کړی دا. تا داغه کارټونو جوړ کړی دی. روز براشی چې تا نه بده دی حساب کتاب تاسو کوم. کزیو دا نو نکم ان شاء الله. کزیو دا نو نکم ان شاء الله. زما نسل به دنه تاسو کوي. زمونږه ماشومان به دنه تاسو کوي. دا به الله غټي ان شاء الله. د دین به صلاح الدین ایوبی جوړیږي ان شاء الله. د دین به نور الدین زنگی جوړیږي ان شاء الله. د دین به قاسم جوړیږي ان شاء الله. د دین به قتیبه جوړیږي ان شاء الله. د دین به طارق ابن زیاد جوړیږي ان شاء الله. نه به دی پریدو ان شاء الله. یا ان شاء الله نه به دی پریدو. مونږ به په قبرونو کې یاد ساته، تنګیوالو یاد ساته، که جندیو جندیو خدای دې جون راکی چې دا جنډي وینو دا برګه چې په نیویارک او د کلمې ولاړې راغلی دي ان شاء الله. چې دا په لال قلعه ولاړې راغلی دي. چې دا په جرمني او په لندن ولاړې راغلی دي. خو کو چرته جندینو ما سره به دا وعده کوي، دې سپینګیرو سره به دا وعده کوي
چې کلم یو نیویارک او لندن د قبضې د لاندې راغې نو راځي به چې مفتیانو مبارک شه نیویارک مغستا نره تکبیر ان شاء الله ان شاء الله یاد ساتي دا بکیږي دا بکیږي یہ تخت گرائے جائیں گے یہ تاج اچھالے جائیں گے دا تختو نہ گراوی گی دا تاجو نہ بین شارا کی لاوی گی صرف بادشاہی بدا یا رب العزت اور دا کلمی رخاون دے انشاءاللہ راغلے صاحب زادہ پیر مفتی گوہن شاہ صاحب صاحب زادہ پیر مفتی گوہن شاہ صاحب منگلتا نظار شاہ منگ پتا قربان شاہ اب رہا اللہ تعالیٰ حلق کئی اور دیر پہ اوور کوٹ اوور گوٹ پرندگان اللہ پا خلق دا یورپی قوتون با اللہ حلق کئی دا یو دور دی تاویگی را تاویگی دا دا عثمانیانو دورو دوی چه برا با یزید یلدرم نوم آوریدا دوی چه برا سلیمان قانونی نوم آوریدا دوی چه برا سلطان محمد فاتح نوم آوریدا نو دوی با وطن پنا کولی دا دور بین انشاءاللہ خلافت عثمانیہ با بیا اللہ ترکو کی جاری کی انشاءاللہ ان با سر ولاری دا خلافت عثمانیہ دا قسطنطینیہ بین انشاءاللہ بیا دا خلافت اسلامی مرکز راغلی بین انشاءاللہ دا آیائی صوفیہ دا جماعت تے دے بانے با بیا انشاءاللہ دا ترکو جنڈا ولاری انشاءاللہ دا اسلامی خلافت با بیا قائمی گی سنگا چھ زمان مشرانو دا خلافت تپار قربانے ورکڑوے پدی زے کے پدی پاکستان کے اور پدی متحدہ ہندوستان کے اور دا تحریک خلافت پنم بانے دا خلافت تا مرسی دا پارا دا ترکو تر تلیو معلیم دا دونے کڑیو دا غشان بے انشاءاللہ دا خلافت قائمی گی اور دا یورپ اللہ تعالیٰ دڑی کئی وڑی کئی اور تاسو بخپل ایسا لے اگواری ارے وکنا صحیح سوال ہے انشاءاللہ تو چپ شاہ اول ایسر تخیم اول ایسر تخیم اول ایسر دارا چی دنن نفس پہ انشاءاللہ دا پرانسیسی مصنوعات مکمل بائی کاٹ کوئے انشاءاللہ وادر انشاءاللہ کر چلی کلی میڈ ان پرانس دا میڈ ان پرانس پہ انشاءاللہ کو جورا باوی کدا میڈ ان پرانس پریوی کدا میڈ ان فرانس بوٹانوی کدا میڈ ان فرانس خوچے میڈ ان فرانس ویو تا پی پیسی مرکڑی اور بہتا انشاءاللہ لگو انشاءاللہ من با دا فرانس یو شین استعمالو بلکہ دا فرانس نا دا امریکی و دا لندن سون بیرونی مصنوعات چری من با انشاءاللہ دا غیب کارٹ کو اجر بیدل اللہ تعالی در کئی اللہ تعالی دی دا منگی امدادو کی دو ایمان بر دا مدرسی خبر دا یاد ساتے مسلمانانو من پا دے بانی دیر زیاد سخ پیو دا مدرسی پا دا سی حالت کی او دماکہ کول چی دا عالم پا خلبانی قال اللہ قال رسول لی تاسو طول ویڈیو گانو لی دلیلی او غد اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قول او دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بیاری تالیبانو پلاش کی کتابون لی حلی لی دا مشکات او دا مشکات دا کتاب دا قال اللہ دا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی دماکہ کی گئی زویم دیر زیاد دین دو بچے راغلے چی ارچا کرے دا نما تا خود مسلمان بچے نخکارے ما تا خود اندو بچے اخکارے ما تا خود اندو ایجنڈ اخکارے ما تا خود رائے ایجنڈ اخکارے ما تا خود موساد ایجنڈ اخکارے اللہ رے پکور کیوں دا شان تباہی را والا تا دا اللہ پکور کی تباہی را استرا تا پا جماعت کے دماکہ کرے دا پا پردو بچوں نے دماکہ کرے دا کتاب خواتر دماکہ کرے دا مشکات خواتر دماکہ کرے دا زبا دو ویم چی اللہ را ہدایت تر کی خدا ہدایت میں نبانے پیرزو کی گنم یا با جنت تلار شے اللہ را تم دو دخت اخکتا کا آمین اللہ را تبا برباد کا آمین اللہ را خانہ خراب کا آمین اللہ را بچی مڑا کا آمین تا پردی بچی مڑا کری دی تا دے اللہ تعالی تبا کی تا پا جماعت کے دماکہ کری دا بے دبیگ دے کری دا ستا کور دے اللہ تعالی لوٹی لوٹی کی حکومت تا دا مطالبہ کو حکومت تا دا مطالبہ کو چلے حکومت 120 تر گرا گلی وی سونا 120 باغ 120 تر کو کہ یو پٹم شی نو دا 119 کار را گلی وی زمون حکومت تا دا درخواست زمون ایجنسی دا دی ٹولی دنیا اعلی ترین ایجنسی دی بریت تا وی وی دما پشانت سوکشتا مونگے منو جستا پشانت سوک نشتا اللہ دی نور طاقت دل در کی اللہ دی نور قوت تل در کی چرا کفر دا کفر دا نظام خلاف حضرے گے خرور زمون تا تا دا استدعا دا چی تی ای نمبر ون ایجنسی راغلی کاغا ہر قسم ایجنسی راغلی وی دا نمبر ون ایجنسی
دا نمبر ون ایجنسی دی مونږ ته زمونږ دا غل خو کی وری خا زمونږ دا غل زمونږ د مولانا سمیع الحق غل پیدا نو شو زمونږ د مولانا حسن جان صاحب غل پیدا نو شو زمونږ دغه شاند تماکی غل کم غلو سو پوری چی مولا نیولی شوی چی مولا وجلی شوی دی عالم وجلی شوی دی جماعت کی دماکه شوی دا او دا غی غل پیدا شوی دی نو اسی نگواری کلی دا مونگ بیت مادی دا باندی رانش که زمونگ بیت مادی دا باندی رانا نو بیا با دا قوب و دا ادارو پا مسک توڑ پیدا شی مونگ دا قوب و دا ادارو پا مسک توڑ نگوارو مونگ دا قوم و دا ادارو پا مسک جوڑ گوارو و دا یاست ریاست مونگا مور گنو سو شیر مور و یاد ساته مور دے گنو خو گواری میرا مور دے نہ گنو اسنے چ مونگ سره د میری مور سلوکی گواری مونگ دے حقیقی مور گنو تب با بچو کے فرق نہ کے دانے چ پنجاب کیو دما کے کی گنو دا یو شان او چ پسر حد کی دل تا دما کے کی دا غی بل شان تفتیش زمونگ دا تاسو نہ اعتماد دے دام دے استناد او درخواست دے چ ردی دما کی غلی معلوم شی علماء دے دی سیکورٹی ورکر دی شی مدارس دے سیکورٹی ورکر دی شی ہائی کلاس کم علماء شی راغلی دی دویل دی سیکورٹی ورکر دی شی اللہ تعالیٰ دی ستاسم حفاظتو کی سوک چی راغلی پا دی دے کے دا دوالو جہان و خیرون دے اللہ تاسو لے در کی دا تاسو پا عشق و پا محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روستی ہے انشاءاللہ اللہ با تاسو لے خیر و برکت تر کی او اللہ پاک ومن شاء الله تکلیفون و مصیبتون نه پامان کے ساتھ دو کے یا اللہ پاک رحم کے کرم کے مغفرت مو کے یا اللہ ردی اعمال و دوجی نہ مونتا یا اللہ تعالی خیر را نصیب کے د دوانو جہان و خیرون و برکات را کے د دوانو جہان و تکلیفون و مصیبتون نه پامان کے ساتھ سوک چرا غلی دی بیمارانی صحت کامل عاجل ولا ور کے یا اللہ تعالی د خپل پیغمبر دا دشمنان تباہ برباد کے یا اللہ سوک چی محبت کی اغا خوشحال کے سوک چی منافقت کی او سوک دشمنی کی یا اللہ پخپل قدرت تباہ برباد کے د دوانو جہانو خیر را کے کورونو کی اللہ تعالی خیر واچے وصلی اللہ علی خیر حلق